عبدالله بھائی ستلی ماشی پا خیر آگلے لکسا بورو کے منٹ دازان پوزیشن برابر کم تا زمان پوزیشن ڈون کیا ایک اندر ہو رہا کیمرے لکسا بورو کرو رہا ست کروڑ روپے میں گٹی لی دی پی کے ماشاءاللہ بولے لاستا کڑی کنا لب دینا تا خبری 50,000 ڈالر بانی دارا گری دی 50,000 تاسو خود چپس و پیسی نوی دا کم زینا را گلی دا بس را دی اللہ مالک تے پوش سا کمالات دی اکڑا خزانہ دی اوال اغلا دی اکڑا ڈاکا دی اکڑا دا چیز شے منا ما بس اول رہے بے کم نا اول رہے بے وی کتو زا کلیر ماغا عبدالله ما تخکاره ماغا چه کم دل دا براغلو جاڑا ویر پریاد بای کولو مساپرو پسی خبره وال تزم و دا کار کو ماغا کار دا وزو شرمول ما کوئی گنا در چپل تیمی رو را گل تا مالدار سڑه و گوری زرزان ور رسوی آغا وقت تیر دی رو را چپس و وقتو نا چپس والا نی بدل شوی دا سب پوزیشن دا رو را گل بزنن زبا خطا پتا تول لینڈو دا لائف دی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کم پنا ما دا اللہ چی بخون کے محرابان دے قطن کو راغلیو نن بیا عبدالله بھائی تا پیشاور کینگ دا ستارو متاج نئے دیر وقت نا لپتا شوئے موس را دیر پروگرامو نا کڑیو خو ما شاللہ نن پا کم پوزیشن کے پا کم حالات کے دا آغا ٹولا ہسٹریو تا ستا بیانو زکا چی دا یو وو دا چپ سوالا و آغا عبدالله چی چپس بھائی خر سوال پاپڑ بھائی خر سوال پکانے بھائی خر سوالے نو نن پا کم حالات کے دا وجہ سا کم واجه در پوزیشن که ولار ده نوزه تا سرا خیم عبدالله بایی ستلی ماشی پا خیر آگلی لکسا بارو که امینر دازان پوزیشن برابر کم تا زمان پوزیشن ڈون که ایک اندر ہو رہا کیمرا لکسا بارو کرو رہا دا وزو شرمول مکوی گنا در چپل ٹیمی رو رہا گل تا مالدار سڑے و گوری زرزان ور رسا ہوئی آغا وقت تیر دی رو رہا چپس و وقتو نا چپس والا نی بدل شوئی دا سب پوزیشن دا رو رہا گول بزنن زبا خطا پتا تول لینڈو دا لائف دی باغار یورپ تا تلیوی کنادا سی دلتا چا خزانا مزانای منتلی سو وجر آغلا چی بدل شوی ایک دم تا خدا سی نوی بدل نیم رو را گولا دنیا خلق بدل شو و دنیا خلق سر بزان بدلی دیر چخی میوالی بی پانزوس انٹرویانی مطالع در کڑی بی خدا طول خلق چی کم دی بزان لکو دالا وی پا دی پوی گی تا باندی ما سلام واچو تاوی چی ودرے گا کمرمن سیب مایک آخوا کا زینکی واچو دا داستا یعنو چی ار سو رو رو کولا کم سے کم نن سباتا چی وقت راگرے لکھ سڑی دو گورا پوزیشن کو بورجے کا نا ما تا تیو مرزا چیزان ریلیکس کم بیا بتا راجی تا ڈاریک رالی ولی رالی رو را ریڈی نوے نا ریڈی نوم کا نا اس پوزیشن کی موایا اگا کلپ کٹ کو ریڈی نوے نا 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 لرے کا کلپ کٹ کرو رو کولا تسے جا ما چپس والا دے مگا چپس والا ما تو خو مگا خکارے بوٹان دے ہو گورا دا پینٹ دے ہو گورا دا ٹروزر شرٹ دے ہو گورا دا دا اللہ دیر رحم دے پوئی وہ ایلا سو روپوئی نا کیا چھولی ہو دمرا خبری ہو دمرا دا دینا تا خبری 50,000 ڈالر بانی دارا گری دی 50,000 تاسو خود چپس و پیسی نوی دا کم زینا راگ دا بس را دی اللہ مالک تے پوش سا کمالات دے اکڑا خزانہ دے اوال اغلا دے اکڑا ڈاکا دے اکڑا یورپ دا تلے اللہ دینا اوساتی اللہ دینا اوساتی پخپل محنت میں اکڑا شپا ورز میں اکڑا اولا یہ پخپل محنت ہے گھٹا مرورا سنگا دا سی محنت ہے اکڑا مکتا مخایا گنا مکتا مخایا روائے دے ٹک ندر اورا پل اول خبر ایک ہوا آغا وقت ندی ماغا عبدالله ما تخکارے ماغا چی کم دل دا براغلو جاڑا ویر پریاد بے کولو مساپر اپسی خبر ہے وال تزم و دا کار کو ماغا کار کو چول دوگو نن نن ما چا پسی خبر ندی کڑی خودی کی اسو کسان می یاد کڑیو زان بیدر بانی مخی کو زمان ٹرینڈ چلی دو الحمدللہ ٹک ٹاکران غوث رو بات فس ایوارڈ چا سر ریکارڈ پولو تا پتا دا خو اخل کو با پا ما ایکون مخی کو نور بیزان شپیلے کو دسی کسان ما ٹارگیٹ کڑیو خبر پوئی گی وجہ او خیر رو را وجہ او خیر گنا چی منگم دا کار شروع کو چی اکم کار تا که دا کتون کوی چی را دا ست تکبر غروری شروع کرو کم پوزیشن دے دا کم کبر خبری مکم گناہگاری گا والار دے آجز سڑے مدال مگا آجز ملنگی مگا نو دا مکس رای کم رای ویا استعمال کرو دا کم ترتیب بیس گورو یارانو خفن شی دا ما سیرف دے سر ٹوٹا کپ لگو رو مگا آجز خلے کیو سیریس خونو بے خود نا نا اللہ دین کی دا کبر خبری اللہ می دین حساتی دا کو سیرف جس چیو فن مگا آجز ملنگ رو رتا سر پیز مکم کینا ما نا مزا خودی کینو گا اس میں وز دو درے خبر میں کولی کم رمین تا مل چیز آر سا کٹ کا بچیزا چیزو بس نا نا ریلیکس رو را ریلیکس آجاز مالا کیم لکن نن میدی سے خبری تو کر جن سبا دا وقت دا سی دا خلق دا سی دی او دار کتونا کی دا ما چی کم اکڑو نن سبار سڑے دا کار کئی
مثال دو دری روپے راش دو دری روپے راش پر پلا غریبی کونه تنگیگی څنګه وچر غټیږي کونه تنگیگی رورو ګولا پورونا پورو به چکم دے رزق الله ما پیرا کی الله ورکی درک بینه لگی دو او ته پورو ګولا غدغه کول شي خری نه شوړي انتا مقصد دا چې را چاس را دو دری روپے راشي هغه خپل روایت بدل کی خپل اپوزیشن بدل کی هغه لوی تکبوری شروع کی مثال دا نه پکار نه پکارو مونږ ماغه ملنګ خره کی ورو بولا ته مونږ سره نه غاړه ملا وکړه نه اسرا کړو نه مینا محبت باندې خبره با ډایرک بس صبر وکي صبر یوه زین تاسو روزه کم پاتو کوم چې ته کم پوګه دې کم چې دې وګرځوم څه چلو کم ته صبر مونږ ته ماغه ټوپونه ولا خکر ما چې اول کې دوه درې ټوپونه وای داسې په ټوپونه براشه او بس مړه به فکر اوسه او کنه عبد الله بھائی ګور مونږ روري ګوري دا می صرف د خلکو د دنیا اصلیت ته تخول نن سبا چې 2 روپۍ چا سره راشي کنه اپ یادا سی کو دا شي مړه ما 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 بس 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 ولرې به کم نه ولرې به وی کته ځه کلیئر عجیزی عجیزی پکار درورا زوین چې دم لړا کمړا دا شټ شټ سوزر مخ بیا شرمول کیږي کنه لکه پوزیشن دا ځي بچنج کی چې لړا دا دا سوینم دا څوک دی دا خو دا زما جګری دی جانه پہچان اخکاری دا جګری دی او ډیر نایس جاوید خان او شټ خپل تا جوړ کړه کغه له جوړ کړه دا می خپل جوړ کړه په سوځه می جوړ کړه دی چې رور ولې لاس را کړو رور لاس می ور کړو الحمدلله سپورټ یې زمار ځکه کړي دي او د ځکه کسان سپورټ کول پکار دي دومره یارانو دوستانو کې دومره وخت کې صرف یو جاوید خان پاتې شو بس دا د دې سره ګوره دنیا خلکو سره ځي سار شو کنه چا سره هسپتال کې چا سره په مطلب دکانونو کې چا سره بارګینونه خدای یو داسې کس دی دلال چې نه دی زه د ویډیوز کوم دا یما د لپاره ویډیوز نه کی څه کار کوي دا په دوبه کې هم هپی هوم پراپرټي په دوبه کې دوبه کې ها واه ماشاالله دوبه کې هم دومره های لیول باندې پراپرټي ول هغه تم رسیدلی او بس الله عزت ورکړي چې سړی نیت نه صفا دی او الحمدلله ما سره ډیر روغ چلیدلی دی زمور سره ما د زړه مینا کوم لکه یو رور چې رور سره کوي او د مینې د وجې نه چې کوم جاوید خان د ځان سره پسره سره لګولې دي دا د زړه د پاسه کتونکو تاسو کته شي څوک ته چې زړه تر نږدې وي هغه ستا سینه د پر لګیدلې او چستم غټ کړي ماشاالله خې ټایم راوته دا اوس به صحیح ځای ته راشو د سواجا څه وجه د سیراغ لا چیرې د پیسې راغله ډالر راغله دا مکمل ارس ایڈرس ته چینج کړه یره بس خبره د پیسو نه داشنا خو ما د دنیا خلکو نه ځان را سیټ تکو دا کم دا پالتو خلکو سره ورس شوم ور سره میاش دوا درې دکان یا بارګین یا ببل سبه را باندې مخ کې کړ ځان به مشهور کو نو اوس چې سو کم راځي امرو رغل ته آرام کې نه هغه کپړو دکان او هغه خپل روزګار چپس دار څه ختم ټول ټول ختم ختم بدلته کې د شپې لایو راځم یو گیم نیم کومه دا جزئی والا او شکر دی الله پی کې بس ټکا پکا برابرې څنګه لایو مطلب ټیک ټاک ټیک ټاک او اصل کې نن سبا ټیک ټاک په میاش کې خلکو کروڑ کروڑ روپۍ وګټلې په یو میاش کې کروڑ روپۍ د څنګه دا خو زه نه منم نو په تی منی او کنه مې تاره په پوزیشن نه پته لګي پوزیشن نه پلاګي تا به څومره ګټلې وي او څومره فائدہ یې درکړه ټیک ټاک لایو چیرې تقریبا سو جمع به کې پنځم میاش تا پنځم میاش ته کې الحمدلله دروغ چي نه سیریس سیریس 7 کروڑ روپے می گټلې دي پکې ماشاءالله ټولې لاس تکړې کنه لا پر نه بس چې څنګه راغلي ما غرنګ وښتم دي لاړې بدا گیم دی رو رغوله تی ما ته ګولې زې تا ته مونږ له سمره راځي نو موجوده وخت په نسوار را سره شته رو په چونډې دي پکاري بس نور نشته بس السلام علیکم دا نن چې کوم انټرویو شو کنه بس